د وینر ټي وی چینل درنول دونکو سلام ستړي مشي وخت مو په خیر ده دې سات خبري ټولګه ته خره غلاست پاکستان هڅه کوي له افغانستان سره د تګ راتګ نوې دروازې جوړې کړي پاکستان ویلي چې د سوداګرۍ د پراختیا او د مسافرو په تګ راتګ کې د اسانتیا او لپاره غواړي له افغانستان سره پر پوله سو نورې دروازې هم جوړې کړي د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي محمد صادق خان دوشنبه د غبرګولي په دویمه په خپل ټویټر پاڼه کې د چترال او کونړ ترمنځ د اراندو او د خکتنی دیری او کونړ ترمنځ د بنشاهي دروازو د فعالیدو خبر ورکړی دی نوموړي زیاته کړی چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ نوې دروازې د 5 نورو شته دروازو په ګډون په سوداګرۍ او تګ راتګ کې د اسانتیا په موخه فعالیږي خو شنونکي وایي که طالبان هم د تیر حکومت دا شرمونکی کار پاکستان سره ومني نو دا به د ډیورنډ رسمیت پیژندلو ته پاکستان لا ډیر نږدې کړي اوس مهال د افغانستان او پاکستان ترمنځ د شته دروازو له ډلې ډیره سوداګري او تګ راتګ پر تورخم او سپین بولدک کېږي په دغو دروازو کې د امکاناتو د کموالي له کبله ډیری وخت سوداګر او مسافر له ګڼو ستونزو سره لاسو ګریوان وي طالبانو د مس عینک کان د استخراج قرارداد د ارزونې امر ورکړ د ملا برادر په مشرۍ اقتصادي کمیسیون یوې کمیټې ته دنده سپارلې چې د مس عینک کان د استخراج قرارداد په اړه له ام سی سی چینایي کمپنۍ سره د شوي قرارداد تخنیکي اړخونه تحلیل او وارزوي د طالبانو اقتصادي کمیسیون ناسته چې دوشنبه د غبرګولي پر دویمه شوې د مس عینک د استخراج د هوکړې د تحلیل او ارزونې دنده د قانون او پټرولیم وزارت مالیې وزارت صنعت او سوداګرۍ وزارت ښار جوړونې وزارت او د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال استازي په ګډون کمیټې ته سپارل شوې ده دې کمیټې ته دنده سپارل شوې سو د یاد قرارداد تخنیکي اړخونه تحلیل او کمیسیون ته خپل راپور وړاندې کړي ورته مهال دغې ناسته کې د افغانستان برېښنا شرکت ته اجازه ورکړل شوه څو له قراردادي شرکتونو سره د برېښنا شرکت د غیر اختیاري پروژو قراردادونه فسخه تجهیزات ترې تسلیم او ساتنه یې وکړي د افغانستان اسلامي امارات یو شمېر هیوادونو ته افغانان د کار لپاره لیږي د افغانستان اسلامي امارات د کار او ټولنیزو چارو وزارت وایي چې په بهر کې به د افغان کارګرو ستونزو ته د رسیدګۍ په موخه د کار آتشه رامنځته کړي د یاد وزارت مرستیال مخدوم عبدالسلام سادات ویلي چې هڅه کوي له قطر متحده عرب اماراتو سریلانکا او سعودي عربستان سره پخوانۍ هوکړه بیا تازه کړي چې پر بنسټ به یاد هیوادونه زرګونه افغان کارګر د کار لپاره قبول کړي هغه زیاته کړې ده چې په یادو څلورو هیوادونو کې یو یې د 50,000 کارګرو د منلو خبره هم کړې ده د راپورونو له مخې تر وروستیو تحولاتو وروسته په افغانستان کې په زرګونو کسان بیکاره شوي دي او یو شمېر کابل ښاریان له اسلامي عمارت څخه غواړي چې په کور دننه یا بهر د کار زمینه برابره کړي ورته د کار او ټولنیزو چارو وزارت دغه راز ویلي چې تمه ده تر 100,000 ډیر کسان د کابل نوین قوشتېپا ټاپي او نورو پروژو کې په کار وګمارل شي بریتانیا افغانستان او اوکراین کې د روسي سرتیرو تلفات مساوي دي د بریتانیا د دفاع وزارت ویلي داسې ښکاري چې د اوکراین د جګړې په لومړیو دریو میاشتو کې به روسي ځواکونو ته هغومره مرګ ژوبلا اوښتې وي لکه پر افغانستان د پخواني شوروي اتحاد په 9 کلن یرغل کې چې واوښتې وه دغه وزارت وایي چې پر دونباس برید کې روسي ځواکونو ته اوښتې مرګ ژوبله د دوی د کمزوري پوځي تکتیک ښکارندویي کوي د بریتانیا دفاع وزارت وړاندوینه کوي چې روسي ځواکونو ته د اوکراین په جګړه کې اوښتونکي مرګ ژوبله په زیاتېدو ده او په خبره یې دا چاره به د دې سبب شي چې عام روسان له دې جګړې سره مخالفت وکړي د شمېرو له مخې پر افغانستان د پخواني شوروي اتحاد د یرغل په 9 کلونو کې 15,000 عسکر وژل شوي وه د ایران انقلابي ګارد یو جګپوړي افسر وژل شوی دی سپای پاسداران یې پر وژنه امریکا تورونه کړي د ایران انقلابي ګارد یا سپای پاسداران ویلي چې د قدس دفاع کوونکی ډګروال سیاد خدایی د تهران په ختیځ کې د خپل کور په مخ کې ترور شوی دی دوه موټر سایکل سپرو هله ډزې پرې وکړې او له سیمې وتښتېدل چې دی له کوره راوتلی و او په ګاډي کې ناست و ډګروال سیاد خدایی د ایران اسلامي انقلاب ساتندوی ګارد د قدس ځواکونو غړی و چې د سوریې او عراق په جګړه کې یې مهم رول لوباوه که څه هم هیڅ کومې ډلې لا د دغه ایراني جګپوړي افسر د وژلو مسؤلیت نه دی منلی خو د ایران انقلابي ګارد امریکا او د هغه متحدان د سیاد خدایی په وژنه کې په لاس لرلو تورن کړي دي تر دې مخکې ایراني چارواکو اسرائیل تورن کړي و چې په ورته وژنو کې لاس لري د ډګروال سیاد له وژنې سره سم د ایران دولتي رسنیو خبر ورکړی چې سپا
څو تنه نیولی دي چې دوی د اسرایلو د جاسوسانو شبکه بللې ده. اسرایلو لا په دې اړه څه نه دي ویلي، خو اسرایلي رسنۍ وایي د دوی سرچینې خبرې دي چې هغه د نړۍ په مختلفو برخو کې پر اسرایلي او یهودي موخو په یو لړ شوو بریدونو کې لاس او مسؤلیت درلود. بایدن وایي که چین پر تایوان برید وکړي پوځي مداخله کوو. د امریکا ولسمشر جو بایدن چین ته خبرداری ورکړی چې تایوان کې له خطر سره لوبې کوي. د هوډو خود که چېرته پر تایوان برید وشي نو د دغې جزیرې د خوندیتوب لپاره به پوځي مداخله کوي. جاپان کې رسنیو سره د خبرو پر مهال ښاغلي بایدن د تایوان مسله پر اوکراین د روسي یرغل سره پرتله کړه چې له امله یې بیجنګ قهرجن غبرګون وښود. جو بایدن د ولسمشر په ډول آسیا ته په خپل لومړي رسمي سفر تللی او هلته به د امریکا په ملګرو هیوادونو وګرځي. چین تایوان خپل یو جلا شوی ایالت بولي او باور لري چې بیرته یې باید هیواد سره یو ځای شي. ښاغلي بایدن وویل چین دا اوس هم له خطر سره لوبې کوي ځکه د تایوان هوایي کرښې ته نږدې نظامي الوتکې الوزوي. له ده وروسته پوښتنه وشوه چې آیا د یرغل په حالت کې به امریکا مخامخ د تایوان دفاع وکړي. جو بایدن وویل هو، موږ همدا ډول هوډ لرو. دا نظر چې تایوان په زور نیول کېدای شي سم نه دی. دا ډول یو کار به ټوله سیمه بې ثباته کړي او اوکراین ته ورته یو حالت به رامنځته کړي. د اوکراین ولسمشر وایي پر روسیې دې تر ټولو ډیر بندیزونه ولګول شي. د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زلینسکي ویلي دي پر روسیې تر هغه د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زلینسکي ویلي پر روسیې تر اوسه هغومره بندیزونه نه دي لګول شوي چې په کار ده او باید تر ټولو ډیر بندیزونه پرې ولګول شي. ښاغلي زلینسکي نن دوشنبه لږ مخکې نړیوال اقتصادي فورم ته په خبرو کې وویل د ده په باور باید د روسیې پر تیلو په بشپړ ډول بندیز ولګول شي، له نړیوال بانکي سیستم ټول روسي بانکونه وغورځول شي او له دغه هیواد سره سوداګري بنده شي. دغه اوکراینی ولسمشر همداراز زیاته کړې ده چې همدا به اوکراینیانو سره د خواخوږۍ څرګندول وي چې ډاډه شي د یوه شرکت پیسې د روسي خونړۍ ګڼې نه خوندي کوي. موږ غواړو نړۍ ته یو مثال جوړ کړو چې که یو څوک د یوه ګاونډي د بربادۍ هڅه کوي پایله به یې څه وي. د ښاغلي زلینسکي په خبره اوکراین په تیرو څو میاشتو کې مثال جوړ کړی دی چې ښکاروي یو هیواد د خپلې ازادۍ لپاره په جګړه کې څومره مخکې تلی شي. په افغانستان کې د ګوزڼ ضد واکسین کمپاین پیل شو. د طالبانو حکومت د عامه روغتیا وزارت په ټول افغانستان کې د پولیو ضد واکسین څلور ورځنی کمپاین پیل کړ. د طالبانو حکومت د عامه روغتیا وزارت د پولیو د محوه کولو لپاره د اضطراري عملیاتو د ملي مرکز مشر ډاکټر نیکولی شاه مومن نن ازادي راډیو ته وویل چې دغه کمپاین د راتلونکو څلور ورځو لپاره په ټول افغانستان کې دوام لري. درنو کتونکو د دې ساعت خبرونه تر همدې ځایه وه. تر بیا خوشحاله شئ. خدای پامان.